बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू बायोलॉजी नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट है बायोकेमिस्ट्री पे आगे के मुंगा यूनिट नंबर 3 چې دی هغه شروع کو نو په یونټ نمبر 3 کې تاسو له دوه ټاپکونه درکړي یو د میټابولیزم او بل اډینوسین ټرای فاسفیټ نو دوه ټاپکونه دي سره یو میټابولیزم نه یو د ای ټی پی دا دوه ټاپکونه چې دي تاسو کلاس 9 بایولوژي کې تاسو ویلي دا تاسو کلاس فرست ایئر بایولوژي کې هم تاسو ویلي او دلته کې په نرسنګ کې بایوکیمستري کې په اونلی سیمستر کې دا راوستي دي میټابولیزم څه ته وایي خبر منځن پوهی چې کله تاسو کم خوراک او خورئ دغه خوراک چې دی هغه تاسو په جسم کې هضم شي د هضمېدو نه بعد د سمال انټسټاین نه د ډیفیوژن په ذریعہ باندې دا خوراک لاړ شي تاسو ویني ته نو د وینې نه بعد دا چل وشي چې دغه خوراک چې دی د اکسیجن سره سره تاسو هر یوې خلیې ته ننوځي نو چې کله دا خوراک تاسو د جسم هرې خلیې ته ننوځي نو په دغه خلیه کې څه کیمیکل ریاکشنز کیږي د هغه کیمیکل ریاکشنز د وجینا تاسو ته انرژي ملاويږي یعنی هر څه ته انرژي ملاويږي نو هغه پروسس ته مونږ وایو میټابولیزم وګورئ کېږي چې سټ اف all chemical reactions زموږ سره چې کوم سیل له پدې کې د لیکمالي کله سټ اف all یعنی د n والا د z پورې یا د 1 نه والا د 10 پورې یا د 1 نه والا د 100 پورې چې څونه هم کیمیکل ریاکشن په دې سیل کې دننه کیږي within the cell په سیل کې دننه هغه کیمیکل ریاکشن چې دی هغه انرژي ورکوي د سیل لا دا سیل چې دی د خپل ځان سکی مینټین لایف دا سیل چې دی دا به خپل ځان ژوندې پاتې کوي خو چې سیل ژوندې دی نو مونږ ژوند یو نو هغه کیمیکل ریاکشن چې هغه په سیل کې دننه کیږي هغه انرژي ورکوي سیل ژوندې ساتي دا غي د وجنه مونږ ژوندې پاتې کیږو نو دې پروسس ته ویل کېږي میټابولیزم ها کوېسچن راځي میټابولیزم په کوم ځای کې کیږي دا په خلیو کې دننه کیږي اوس میټابولیزم کې څه چلی بریک ډاون نیوټرنټس کوم خوراک چې د ډایجیشن په ذریعہ باندې ذره ذره شي هغه د وینې سره شامل شي سیل ته ننوځي نو بیا په دغه سیل کې مزید دغه نیوټرنټس غذایت چې ته مونږ وایو تقریبا څه شپږ قسمه غذایت دی لکه زه وایم خوراک نه موږ ته غذایت ملاويږي هغه ته موږ نیوټرنټس وایو دا خوراک ته چې فود وایي نو دغه فود نه موږ ته غذایت ملاويږي چې هغه ته موږ نیوټرنټس وایو نو دغه نیوټرنټس کې بریک ډاون کیږي مطلب دا دی کاربوهایډریټ نوم تاسو اوریدل پروتین نوم تاسو اوریدل لیپیډز نوم تاسو اوریدل فیټس نوم تاسو اوریدل منرالز نو دا ټول نیوټرنټس دي نو دا چې کله سیل ته ننوځي د میټابولیزم په ذریعہ باندې سیجل کیږي دا بریک ډاون کیږي دا ماتره مات شي building and repair سیل له دوه درې پیدې ورکوي د سیل بیلډینګ کوي نوي سیلونه جوړوي ریپیرینګ کوي کم سیلونه ته چې نقصان رسیدل دا غي ریپیرینګ کوي دوباره بحالي الیمینیټ ویسٹ میټیریل او کم سیزونه چې په دې سیل کې په ځولي ضرورت نشته هغه الیمینیټ کوي او باسي د سیل نه سګي لړکي نو دا میټابولیزم دی ټیک شو اوس میټابولیزم چې مونږ وایو هغه به تاسو په دې هډینګ باندې هم څه کوي انرژي کرنسي انابولیزم ویس کیټابولیزم سیلولر ریسپیریشن هومیوستاسیس نیوټرن پاثوی او کلینیکل یا کلینیک ریلیونس اول به مونږ راوالو انرژي کرنسي تاسو ته پته ده کرنسي مونږ وایو چې د دې ملک کرنسي سره زموږ د پاکستان کرنسي چې د روپۍ ده اوس میټابولیزم چې تاسو لکېږي او انرژي ورکوي د سیل په سیل کې د میټابولیزم کېږي او د سیل انرژي ورکوي نو دا انرژي په کوم شکل ورکوي نو دا زموږ سره انرژي کرنسي دا وګورئ کېږي باډي انرژي مینجمنت سیستم میټابولیزم د وجینا زمونږ د جسم د لپاره چې چل کیږي د انرژي مینجمنت کیږي انرژي ولراولي یعنی انرژي پرووایډ کوي دا غیر علاوه کاربوهایډریټس موږ په خوراک کې خورو فیټس په خوراک کې خورو پروټینز په خوراک کې خورو د دې بریک ډاون کیږي نو چې کله د دې هر څه بریک ډاون وشي په سیل کې دا هر څه بریک ډاون شي او سیل انرژي ورکړي چې موږ د میټابولیزم وایو خو دغه انرژي به د څه په شکل ورکړي دا د ATP د ATP په شکل اډینوسین ټرای فاسفیټ ATP چې شه ده په دې یونټ نمبر 3 کې میټابولیزم بس دویم نمبر ټاپک ته ATP هغه ته پوره تفصیل باندې ما خو یاد ساتئ میټابولیزم چې سیل کوم انرژي ورکړي ناغه په یو شکل باندې ورکړي هغه شکل ته موږ څه وایو ATP وته وایو اوس وخت کې دی بل زموږ سره انابولیزم او کیټابولیزم اصل کې د انابولیزم او د غینه علاوه د کیټابولیزم چې دی د دوه پروسس دي د دوه قسمونه دي د چا د میټابولیزم دوه قسمونه دي یاد ساتئ یو انابولیزم دی بل کیټابولیزم دی انابولیزم څه ته وګورئ
Anabolism builds complex molecules from simpler ones. د دې مطلب دا دی چې سمپل مالیکولز راغون شي. سمپل مالیکول مطلب دا دی لکه دا واړه واړه مالیکولز دي دا راغون شو او په بدل کې دی یو غټ مالیکول چې دی جوړ کو یا یو غټ سیز یې جوړ کو دې ته موږ وایو انابولیزم. او دا پروسس په کوم ځای کیږي؟ دا په سیل کې دننه کیږي. څه چل وکړي دا په سیل گروث هیلپ ورکوي. سیل گروث ځکه ضروري دی چې کله سیل خپل گروث ته ورسي نو هغه بیا ډیوایډ شي، هغه د ځان په شان دوه سیلونه نور جوړ کړي. هر څونه سیلونه چې جوړوي نو په دغه وجه باندې زموږ د ژوند چې دی داسې روان دی. په دې کې زموږ سره ریپیر دی. ریپیر مطلب دا دی چې د اسمال مالیکولز کله راغون شي زموږ سره یو غټ مالیکول دی جوړ شي یا وړ وړ سیزونه راغون شي په دې سیل کې دننه زموږ سره یو غټ سیس موجود کې راشي او هغه سیس طرف ته موږ دا اشاره کوو چې هغه به مدد ورکړي چې کم ډیمیج شوي سیلونه دي هغه ریپیر کړي یا په دې سیل کې سب پارت په ډیمیج دی هغه څه ریپیر کړي. دا کار د چا دی؟ انابولیزم دی. کټابولیزم چې شی دی چې زموږ سره به غټ سبسټانس چې دی دا به زموږ سره بریک ډاون شي او د دې نه به واړه واړه پارټیکلز دا زموږ سره جوړ شي نو دغه ته موږ څه وایو؟ کټابولیزم چې دی هغه ته موږ وایو. انابولیزم کې واړه واړه سیزونه راغونډېږي یو غټ سیز جوړوي. کټابولیزم کې یو غټ سیز چې دی هغه مات رامات شي د هغه نه واړه مالیکول چې دی هغه جوړ شي او انرژي سګي ریلیز کی. نو انابولیزم سیل گروث کې هیلپ ورکوي، ریپیر کې او کټابولیزم چې انرژي ریلیز کوي. بل د سیلولر ریسپیریشن. ریسپیریشن تاسو ما ویلي چې ریسپیریشن او بریثینګ به تاسو فرق کوئ. بریثینګ اکسیجن اغسته دي، کاربن ډای اکساید لرګول دي. ریسپیریشن د اکسیجن یو ځای کېده دي د خوراک سره انرژي خارجول دي، دغه ته ریسپیریشن وایي. سیلولر ریسپیریشن یعنی دا پروسس په وسیله کې دننه کیږي او د دې کار دا دی چې ګلوکوز چې دی هغه به اي ټي پی ته کنورټ کوي. مطلب دا دی چې دا ریسپیریشن به په سیل کې یو ارګانیل دی چې هغه ته مایټوکاندریا وایي، دا په هغې کې کیږي او په دې کې دا چل کیږي چې اکسیجن راشي د ګلوکوز سره یو ځای شي هغه زما سره څه جوړ کړي؟ هغه اي ټي پی جوړ کړي. ایډینوسین ټرایفاسفیټ په دې میټابولیزم بس بل نوی ټاپک دی اي ټي پی هغه تاسو مکمل پوه شئ چې اي ټي پی څه دی. بیا زما سره هومیوستاسیس دی چې مینټین انټرنل انوایرنمنت سټیبل. د انسان دننه کوم جسم چې دی د هغې سټیبل پاتې کېده چې دی هغه ضروري دي، یعنی ټمپریچر کنټرول. د ټمپریچر کنټرول کول چې دی هغه ضروري دي. د ټمپریچر کنټرول کول چې کیږي نو هغه هم په میټابولیزم کیږي، یعنی هیټ پیدا شي د هغې سره انسان په جسم کې دننه ډایجیشن چې دی هغه کیږي او چې کله دا هیټ پیدا شي نو کیمیکل ریاکشن یې زموږ سره په صحیح طریقه باندې کیږي ځکه چې د کیمیکل ریاکشن لپاره چې دی زموږ سره هیټ چې دی هغه ضروري دی. نو دغه ته موږ هومیوستاسیس وایو چې انټرنل ټمپریچر چې دی هغه کنټرول پاتې شي او دا د چا د وجې نه کیږي؟ میټابولیزم. بل زموږ سره نیوټرن پاتوی دی. د نیوټرن پاتوی مطلب دا دی چې کوم نیوټرنز تاسو جسم ته داخل شي نو دا په جسم کې په کوم ځای کې استعمالیږي. نو د نیوټرن پاتوی مطلب دا چې د نیوټرن لار کومه وده. نو کوم کاربوهایډریټ چې دی دا به ټرانسفورم کیږي ګلوکوز ته، پروټین ته او په سیل کې مختلف کوم سټرکچر چې دی ارګانیز دي یا صحیحي دي نه دا نیوټرنز په د هغې په جوړولو کې چې دی مدد ورکوي. ټیک شو. بیا زموږ سره کلینیکل ریلیونس دی. د دې مطلب دا دی چې میټابولیزم په صحیح طریقه باندې ونشي نو په جسم کې کم کمپلیکیشن چې دي هغه به راځي. لکه پاس که ډایبیټیز دی، ګلوکوز زما سره پیدا کیږي د هغې میټابولیزم نه کیږي. مطلب دا دی د هغې انرژي جسم ته چې دی نه ځي نو دا ګلوکوز دونه سیوا شي چې دا یو بیماري جوړېږي چې هغې ته موږ ډایبیټیز وایو، موږ ورته کوم د شوګر مرض وایو. نو دغه ته موږ یو بل نوم استعمالوو. مطلب دا چې میټابولیزم د یو څیز نه کیږي نو دغې ته لپاره چې دی موږ میټابولیک سنډروم ټکی چې دی هغه استعمالوو. میټابولیزم ما تاسو ته ووایي میټابولیزم چې شی دی په دې هیډینګ کې ما تاسو ته کور کو چې انرژي کرنسي، انابولیزم ویز کټابولیزم، سیلولر ریسپیریشن، هومیوستاسیس، نیوټرن پاتوی او کلینیکل ریلیونس. نو زه امید کوم په دې خبرو چې تاسو پوه شوي یئ. بیا په دې بایوکیمسټري کې چې کوم اي ټي پي په دې یونټ نمبر 3 کې چې کوم ټاپک دی هغه انشاءالله زه تاسو ته بیا وکړم. تھینک یو ډېر مننه.